يا نبي سلام عليك يا رسول. الحمد لله، الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بنور الإيمان وشرح صدور الصادقين بالتوحيد والإيقان، وصلى الله تبارك وتعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يصلي في رمضان 20 ركعة والوتر أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قابل قدر، قابل احترام سامعين کرام، دی وخت کې تاسو سره په یو اهم موضوع باندې مخاطب شوی یم. ستاسو په علم کې دا چې په میډیا باندې یو مولانا صاحب کلیپ ورکړی دی، او د هغې د وجې نه په دې معاشره کې یو لوی انتشار پیلو شوی دی چې هغه کلیپ د تراو متعلق دی. زموږ اسیم د عبادت ویلیو انتهایی کمزوری ده. څوک پرس کوي نو سنت نه کوي، څوک سنت کوي نو واجب نه کوي، څوک موس کوي تراوی نه کوي، او که کوي نو داسې صورت حال دی چې الله پاک ته ماپیو کې او خدای در صحیح عبادت توفیق راکړي. قدرمنو، د هغې ویډیو پیغام جاری کېدو نه بعد اکثریت نوجوانان د تراو نه الرجیک شو، اکثریت مشران د تراو نه الرجیک شو، او هغې په هغه ویډیو پیغام کې دا خبره کړې ده چې تراوی نه په قرآن کې شته او نه په حدیث کې شته او نه دا ثابت دي. قدرمنو، تراوی د الله جل جلاله عبادت دی. الله جل جلاله د نبی علیه الصلاۃ والسلام په واسطه موږ او تاسو ته راکړی دی. تراوی سنت موکده دی. سنت موکده هغه سنتو ته ویل کیږي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام په هغې باندې دوام کړی. په تراو کې د قرآن مجید ختم کول ام سنت موکده دی، او د دین علاوه نبی علیه الصلاۃ والسلام تراوی په خپله کړی دی. رسول پاک صلی الله علیه و آله وسلم روایت مبارک ته، یو وار نبی علیه الصلاۃ والسلام ته صحابه په انتظار باندې دی، او نبی علیه الصلاۃ والسلام تشریف راوړل. نبی علیه الصلاۃ والسلام ته حضرت عمر صاحب وی، یا رسول الله، سحر ش خلق ستاسو په انتظار باندې او تاسو رانه لې. نبی علیه الصلاۃ والسلام تو فرمایل، عمر ما ته پته و، او په دې بنیاد رانلم وی ما وی چې اسنا دا تراوی الله تعالی په دې امت باندې فرض کی. حضرت عمر صاحب د رسول پاک منشا ته وکتل. د حضرت عمر صاحب په دور خلافت کې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ الګید قاری قرآن صحابی رسول ابی بن کعب رضی الله تعالی عنہ مخکې کو، او تمام صحابه کرام ورپسې شاته ودرول، او د هغې په امامت کې تراوی وکړې شوې. قدرمنو، که یو څیز د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه ثابت نه وي، نو صحابي به دا چې څنګه اقدام کوي چې هغه په دین کې راوباسي. د نبی علیه الصلاۃ والسلام معمول هم دغه و، د صحابه کرامو معمول هم دغه و. او ستاسو په خدمت کې مې د مصنف ابن ابي شیبه یو روایت ولوسته. ابن عباس رضی الله تعالی عنہ نه روایت ته چې نبی علیه الصلاۃ والسلام کان یصلی فی رمضان 20 رکعتا والوتر. نبی علیه الصلاۃ والسلام به د روجې په مبارکه میاش کې شل رکاته تراوی کولی، والوتر او وتر به درې رکاته کول. مصنف ابن ابي شیبه دا روایت راغسته دی. دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام معمولو. د دین علاوه قدرمنو، یو بل روایت مبارک کې راځي، یو تن راشي نبی علیه الصلاۃ والسلام نه تپوس کړی دی، اوږد حدیث ته یو حصه یې دادوی، اے د الله حبیب، وکمته که زه په دې میاشت کې تراوی کوم
نو الله جل جلاله با زما حشر چا سره کوي. نبی علیہ الصلات والسلام وته فرمای چې ستا حشر به الله پاک صدیقین او شهدا وسره کوي. دین الوی عزت مند قران د نبی علیہ الصلات والسلام حدیث مبارک ته چې من قام رمضان ایمان او احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی. کوم انسان چې د ایمان په حالت کې او د ثواب په نیت تراوی وکړي عبادت وکړو الله جل جلاله به د مخکینی ټول گناهونه معاف کړي. الله جل جلاله په خپل فرمایي چې کوم انسان روجیونی ولي او د دې میاشتو عبادت وکړو نو الله پاک وي دغه بندل به زه دوه نعمتونه ورکوم. نعمت اول قدرمنو الله وي زما رضا ده زه به ول خپل رضا ورکم، او دویم الله پاک وي زبر دغه کې انسان بخنه وکم. د کوم مولانا صاحب کلیپ چې په دې میډیا باندې چلیږي هغې وی چې دین مراد قیام اللیل دی او دا د نبی علیه الصلاة والسلام تهجد و وی رسول پاک ارسومره رکاته کړي دی وی ته ارسومره رکاتونه کولی شي. نقدر منو په تهجدو کې او په تراو کې فرق زده کول پکار دی. د تهجد اثبات او ثابت شوی د قرآن مجید نه دی، فتهجد به نافله لک، او تراوی ثابت د نبی علیه الصلاة والسلام د حدیث مبارکو نه دی. په تهجد او په تراو کې فرق داده چې په تهجد کې د قران مجید ختم کول مسنون او سنت نه دي، او په تراو کې د قران مجید ختم کول سنت موکده دي. دویم فرق قدرمنو په هغه کې داده چې تراوی امامتای سره کول سنت موکده دي، او تهجد امامتای سره کول سنت موکده نه دي. دریم فرق پکې دا دی چې په تراو کې سلور رکعات بعد ناستقل مستحب ده، او قدرمنو په تهجد کې سلور رکعات بعد ناستقل مستحب نه ده. سلورم فرق پکې دا دی چې تهجد د دې خپل مقدار دی، او تراوی شل رکعات دی دا غي خپل مقدار دی. بل د دین علاوه مختلف پرکونه علما کرامو ذکر کړی دی. تراو کی تراوی سنت موکده دی، او تهجد دام قدرمنو سنت موکده دی، نبی علیہ الصلات والسلام کړی دی. او د قیام اللیل نه مراد تهجد اغستل او په تراو باندې رد کول دا قدرمنو دین نه دی، بلکې د نبی علیہ الصلات والسلام نه چې اوسې ثابت ته او دا غینه یو انسان انکار کوي نو قدرمنو دا په دین باندې یو غټ غزار کول لی. الله تعالی دې مونږه تاسو د داسې قسمه مسایلو نه وساتي. بل دار قدرمنو چې تراوی په اولاړه باندې کول مستحب دي. کچرته یو تن مثال کې طور پر د سو عذر د وجه نه په ناسته باندې تراوی کوي نو د هغه انسان تراوی کیږي. بل د دین علاوه تراوی سلور رکعت په یو سلام سره نشو کولی. که د عذر په بنیاد باندې یو سړی کوي نو صحیح ده، او که دا غی نه علاوه یو انسان سلور رکعت بغیر د عذر نه کینو دا مکروه دی، د دې نزان ساتل پکار دی. نور مختلف پرکونه په کې راغست دي. د تراو اصل وخت د ماسختن نموز نه والا تر اغه پښمنی پورې دی، صبح صادق پورې دی، او د تهجد اصل وخت اخیری شپه ده، د شپې اخیری حصه ده. دغه مختلف پرکونه دی پکې. نو قدرمنو اسب ویسا په د نبی علیه الصلاۃ والسلام په حدیث باندې رد کول او دا غینه انکار کول او په عوامو کې انتشار پیلاول د دین احتراز کول پکار دی، او د دین ازان ساتل پکار دی. ځکه ما تاسو ته خلاصه بیان کړه چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام سنت موکده دی، صحابه کرامو په دې باندې اجماع ده، ابی بن کعب کاری قرآن مخکې شوی دی، صحابه ورپسې شاته ودرېدلی دي، په دغه ترتیب سره تراوی کړی دي. دا غی نه علاوه د نبی علیه الصلاۃ والسلام حدیث مبارک د مصنف ابن ابي شیبه هغه مستاسو په خدمت کې عرض کو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام بشل رکعت تراوی کولی، ول وتر او درې رکعت به نبی علیه الصلاۃ والسلام وسره وتل کول. بقای دی چې د دین تهجد مراد لی یا قیام اللیل ته مراد لی. نو قدرمنو د تهجد او د تراو په میس کې کوم فرقونه دي ما تاسو ته بیان کړل چې تهجد خپل مقدار دی، د تراو خپل مقدار دی. تهجد کې سلور رکعات بعد ناست مستحب نه ده، تراو کې سلور رکعات بعد ناست مستحب ده. تهجد امامتای سره نه دی راغلی، تراوی امامتای سره راغلی دی.
تهجد کې د قران مجید ختمول سنت نه دي، سنت مؤکده نه دي. پتراو کې د قران مجید ختمول سنت مؤکده دي. بللا پر کونه علما کرام په دې کې بیان کړی دي. نو په دغه بنیاد دا ویډیو پیغام تاسو نوجوانانو ته موږ درک چې الله ته وګوري، د تاسو خلکو بیانونو نه احتراز وکي او د هغې نه ځان وساتي. او کله چې تاسو ته داسې څه مسله را پیښې شي، ستاسو په علاقو کې علما کرام موجود دي، د هغې نه د دې مسلې تپوس کول پکار دي او په هغه بنیاد باندې عمل کول پکار دي. نن قدر منو موږ او تاسو که د یو مرض علاج کوو، نو د هغې دپاره د 50 کسانو نه تپوس وکړو، سپیشلسټ ډاکټر ته لاړ شو او د هغه سپیشلسټ ډاکټر نه علاج شروع کو چې هغه راته څه ووي، نو د هغه په خبره باندې عمل کوو. خو د افسوس خبره دا ده چې د میډیا دور دی او موږ د هر ګیري والا او د هر پټکي والا انسان بیان ته کینو، که هغه هر څه ووي نو موږ وایو یاره بس دا مولوي صاحب دی، ده دا خبره وکړه، او موږ د هغه خبره د ځان دپاره دلیل ونیوو. او د نبی علیه الصلات وسلام د عظیم سنتو نه موږ او تاسو اعتراض وکړو. نو په دې بنیاد قدرمنو چې قلم داسې څه مسله مخې ته راشي، ستاسو په علاقو کې علما کرام موجود دي، اهل حق علما دي، هغوی سره ناسته کول او د هغې نه د هغې مسلې متعلق پوښتنه کول، نو هغوی به تاسو ته په ډیټیل سره د هغې مسلې تمام بیکګراؤنډ ووي چې او دا مسله داسې وه، د دې حقیقت دا دی، شریعت کې د دې حکم دا دی. نو په دغه بنیاد باندې به ستاسو ذهن ته مسله راکوزه شي. دا مختصر غونتې کلیپ مې ستاسو په خدمت کې عرض کړ. الله جل جلاله دې موږ تاسو ټولو له په دې د عمل کولو توفیق راکړي.